نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون دائمہ مجتہدین و بیان تاسو په مخ کې د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه تر رسیدلې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دویم امام امام شافعی رحمت اللہ علیہ دے دریم امام امام مالک رحمت اللہ علیہ دے او سلورم امام امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ داد بغداد سره یو کلی دی داغه غالباً مروی نوم دی دے پاغا کلی کے وہ داغا کلی باشندہ او دا مور پلار نیا نکہ وغیرہ وغیرہ پیدا کے دو نوران دی یا پس مور راوستو بغداد تا او پا بغداد کے دد علمی تربیتو شو چه د بغداد علم دد تمام کر نبیا دد نور ملکونو سفر اختیار کری مصر و شام و مکہ و مدینہ و وغیرہ وغیرہ دا بھائی چھ واو رہ دا چھ پا مصر کی یو عالم دے جاغا ڈیر لوئی فقیح دے او ڈیر لوئی ذخیرہ دے حدیث دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغت یاد دا نو دے بور پسی مصر تروان شو
استاسو اندازو کئی چھے دا بغداد نا مصر تا سڑے زی او نن نا دیارلس دیارلس نیم سوا کال مخ کے زمانہ دا لارائی نشتا موٹر نشتا جاز نشتا ایت نشتا شگی دی او ریک دی او بیابان دی او پیدا مزلی دی پا مصر کی بچ اچھا وقت کی اغا علم دا تمام کا نو بیا به ورته پته ولګېده چې اوس په شام کې یو ډېر لوی درسګاه ده هغې عالم سره ډېره لویه ذخیره د حدیث ده نو د مصر نه به شام ته روان شو شام ته به راغی او په هغه ځای کې به هغه علوم چې حاصل کړه بیا به ورته پته ولګېده چې اوس په مکه کې یو ډېر لوی محدث دی نو د شام نه به بیا مصر ته روان شو په مکه کې به چې هغه علوم حاصل کړ بیا به ورته پته ولګېده چې اوس مدینه منوره کې ډېر لوی محدثین دی او د پیغمبر ډېره ذخیره هغې ته یاده ده نو بیا به مدینې ته روان شو مدینه څلور سوه میله د مکې نه لرې ده ټول عمر یې تقریبا دغسې تېر کړ آخر کے راغ بغداد تا و پا بغداد کے طالبانو تا درس شروع چھے درس شروع کو اس پدیدہ علماء پوئی گی چھے ددد علم اندازہ دینا لگی چھ دا دپ شاگردانو کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ مو امام بخاری آغا سڑے دے دا دا بیان مخ کے تیر شوے دے چھ دا چکم کتاب لکلے بخاری شریف نو د ټولی دنیا د علماو په اتفاق دی چې اصح الکتب بعد کتاب الله البخاری د ځمکې په سر په اسلام کې که د قرآن نه دویمه درجه کتاب کېدی شي نو بخاری شریف نو د دې بخاری مصنف امام بخاری دا هم د امام احمد ابن حنبل شاگرد و عزیزانو یو بل امام دے امام مسلم ورته وی چې د ده دا کتاب بیا بخاری نه دویمه درجه کی کتاب دا امام مسلم رحمت اللہ علیہ چی دے دا ہم دے امام احمد ابن حنبل شاگردو امام مسلم مسلم شریف یو کتاب دا حدیث لکلے اس مسلم سنگ کتاب دے یا سپ کلی کلی دی کاؤں استاسو
دغا دیوال تا سرنے غا گول دینو دیوال خو په سرنی نه پویږي. اس خپن شی تاسو په دې څه پویږي چې مسلم څوک او امام مسلم څوک دا د کم قماش انسانو د اسلام د پاره څه کړی دی. د یو حدیث تپوس ته وشو د یو حدیث امام مسلم ورته معذرت وکړه سبا پورې مهلت راکا چې زه دا حدیث وګورم. نو یو لویه ټوکرۍ د کجورو چا راوړې وه دا ورسره پرته وه. نو دی د ماسخوتن مانځنه په شروع شو هغه حدیث لټی یو یو کجوره رالی او هغه خوري او هغه حدیث لټی یو کجوره رالی هغه خوري او حدیث لټی چې سحر شو حدیث پیدا کړ او هغه ټوکرۍ د کجورو ټول اخلاص شوی. نو ثابت ټوکرۍ د کجورو چې خلاص شوی وه نو عمره ټوکرۍ سبب د مرګ وګرځېد. د حدیث په لټولو کې داسې غرقاب و چې دا ورته پتم نه لګېده چې ما د کجورو ټوکرۍ خلاصه کړه. دا امام مسلم و. نو دا امام مسلم په یو حدیث لټولو پسې به ټوله شپه تېروله. استاسو په ایمان وای دا په جماعت کې چې ناست خلق یې که د قیامت په ورځ دا تپوس وشو الله وی چې تاسو ته ما قرآن در لېږلی و نو زما په قرآن کې سو آیاتونه در ته یاد و د سو آیاتونو ترجمه در تلا تاسو به څه وایئ؟ پیغمبر تپوس وکړو چې دولس دیارلس لکه حدیث زما په تاسو کې موجود پراته وو زما سو حدیثونه تاسو ته یاد وو د هغې ترجمه درتله یو درځي د ټول قوم نه تپوسو کوي دا الله چې اوس بیا په خپل عظیم قهر اخته کړی دی هر شپږ اته میاشت کال یو نیم دوه کاله پس په دې قوم بیا عذاب نازل شي نو اوس دا قوم بیا خدای په عظیم قهر اخته کړی دی. نو دې قوم نه دا تپوس وشي چې بیګا خو ستا د حلقې کینډیډیټ چې راغلی و تقریر یې وکړ نو ټوله ورځ دې سوتولو چې بیګا زمونږ منبر خو ډېره زورور خبره وکړه څه وی هلکه وی څه وی وی چې ما کامیاب کئ نو د کورونو مخو ته به م د شودو ولې روان دا بدبخت قوم ټوله ورځ بیا دا خبرې کوي که نه. نو د شپې دا کوڅه ډب چې دی راغلی او تقریر یې وکړه خو دې ټوله ورځ زوتولو بیا او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث در ته یاد نه یو حدیث. او دا سردار کونین فرمایلی دی لا یؤمن احدکم حتی احب دا د سردار کونین حدیث دی چې
چه تاسو کې به یو سړی صحیح مسلمان نه وي، یو سړی چې هغه ته زه د مور او د پلار او د بچو او د ټولې دنیا نه زیات خوښ نه یم. یوم در کې صحیح مسلمان نشته چې کم سړی ته د ټولې دنیا نه زه زیات خوښ نه یم هغه مسلمان نه دی. استاسو په ایمان وایي چې زمونږ پیغمبر مونږ ته د ښځې نه زیات خوښ دی؟ وایي که نه، ښځې هم ډېرې خوښې دي که پیغمبر هم ډېر خوښ. بچی هم ډېر خوښ دي که پیغمبر هم ډېر خوښ. مال و دولت او دنیا هم ډېره خوښه ده او که پیغمبر هم ډېر خوښ. نو د پیغمبر کلیئر کټ آرډر دی چې لا یؤمنو احدکم حتا کون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. تاسو کې یوم صحیح مسلمان نه دی چې هغه ته زه د پلار او د مور او د بچو او د ټولې دنیا نه زیات خوښ نه یم. اوس دې حدیث ته وګورئ او بیا دې خپل ملک او دې دنیا ته وګورئ چې موږ مسلمانان هم یو. کور ته چې ورشئ او ښځه دې خبره وکړي، د پیغمبر خبره یو شانی او ښځه دې بل شان حکم وکړي، دغه وخت کې وګوره که د ښځې حکم دې هم دې ومنلو د پیغمبر خبره دې رد کړه نو ته مسلمان نه یې. دنیا او دولت په ناجایز طریقه راغې. پیغمبر ویلي چې داسې دنیا ته به نږدې کېږي نه. اس پیغمبر یو څه ویلي او تا وکړه بل څه نو ته مسلمان نه یې. بل حدیث ته المسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې خه مسلمان څوک دی؟ هغه ورته وفرمایل چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان هغه سړی دی چې د هغه د جبې او د لاس نه بل مسلمان ته ضرر ونه رسي. زمونږ جبې وګوره لړمان دي، زمونږ لاسونه وګوره د ظلم او د قهر لاسونه دي. په لاس هم رانه خلق په اور کې پراته دي او په جبه هم رانه خلق په اور کې پراته. نو المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان هغه څوک دی چې د چا د لاس او د جبې نه بل چا ته ضرر نه. علماء محدثین وایي چې په دې حدیث کې پیغمبر جبه رومبل ذکر کړه او لاس رستو ذکر کړو، حالانکه په ظاهر کتا سو وګورئ نو د لاس ضرب چې دی هغه ډیر سخت دی د جبې نه. یعنی په لاس یو سړی په سوکو وهي یا په کوتکو وهي څومره درد وکي او که په خوله ورته یو خرابه خبره وکي نو درد خو نه کوي. دې کې راز دا دی، حضرت علی د دې ترجمه کړې چې دې حدیث کې دا جبه او رومبای ولې ذکر شو او لاس رستو ولې ذکر شو. وای ځکه چې جراحات السنان لهل تیامو، جراحات السنان لهل تیامو،
وی کم زخم چه پلاس او پغشی جورش اغید پارا ملحم شتا. یو سره دی پغشی ویشتو پا گولای دی ویشتو پا کوتک دی والو اسپتال تی بوزا ملحم پتای با ورتوشی جور بشت. جراحات سنان لحل تیانو ولا یلتام ما جرح اللسانو. لیکن کم زخم چی پا جبا جور شی اغید پارا ملحم نشتا. دا لاس زخم دا پارا ملحم پتایشتا او دا جب زخم دا پارا ملحم پتای نشتا. نو پیغمبر ذکر جبا مخ کے ذکر کرا چی دا دے ضرب دیر سختی تولو مر دا جب خراب خبر دا سڑی پڑا داغی اغوزی نا او دا لاس ضرب ملحم پتای نباد سمو دا پس جوڑش. نو زمازیزان و عرض میں داؤ چی دا پیغمبر پختن اوشو پا قیامت کے چی زما لکون و حدیث کے یو دو حدیث در تیاد زما یو دو خبر در تیاد وی چی دا پیغمبر فرمائی لی تو جواب بکو. مادر تدارس کڑے اوچے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ لے چو دا پا بغداد کے پیدا ہو او بیا دا اصول علم دا پارا دا مختلف ملکونو سفری کری دی او دا سفر دا عام طور باندے پیدا بکولی دا سفر با دا یو میل یا دا دو میلو خبره نوا دا سفر با دا زرگونو دا میلو خبره پا حدیث پسی یو یو سفر با زرگون میلا کول لگتی اس با بسا اوقات دا بورتا پتاو لگے دا چپ مصر کے یو عالم دے آگے تا یو حدیث یاد انو دے با دا شام نا مصر تا پا یو حدیث پسے زرگون امیل سفرو کن پا آخر وقت کے بغداد ترا گئے ہو درس شروع درس شروع کو طالبان و تبع حدیث او فقہ الولول اس عزیزان و حدیث تشہدے و فقہ تشہدے دا
وزن امغا خلق تا پتا لگے دا منگا تاسو پہ نہ پوئی اس دا علم حدیث چے دے دا دی خلق پا سمر لوئی محنت و مشقت را جمع کرے دے نو دا زور امہ خلق تا پتہ لگی چچا ور پس دمر لوئی محنت کرے دے مونگ تا سپت نن اغا حدیث چے پا یو یو حدیث پسی با زرگون میلا سفر کے دا اغا حدیث تاسو جماعت تراش او اعلانوشی چے بھئی مانزنا پاس لغن دے ایسار شئی یو حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با بیانی نو دا دی قوم حال تاسو پا دی جماعتنو کیوں گو رہی چار سڑے کیڑے علی او جماعت نبارو جی نو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ زرگون میلا سفر پہ یو حدیث پسی کئی او اغا حدیث تا پسی کور تراغ ہے ستا جماعت تراغ ہے او تا داغ حدیث اور دو تم تیار نہیں بیا دے اردو کے تاسو اگو رہے دا قوم کیا الیکشن شورو دے کم کینڈیڈیٹ چے کم علاقے تراشی دا قوم گورے سمر دنیا ور تناستے او دا خبر اور یا خبری چے چکی دروغ ہوئی سچ ہوئی دروغ ہوئی دا قوم ور تناستمی دا قوم ور تا گڑیگیم دا قوم ورتا چغیم ہوئی دا قوم ورتا سوریم ہوئی نو دا کم قوم چی دا حالتی چی یو سڑے الیکشن تا ولار دے ہو چی سوئی دروغ ہوئی نو دے زلیل قوم تا ہو گورا دوی ورتا سال جوڑ کرے او اعلان و شو جد پیغمبر حدیث با بیانی او دا قوم او ریدو تا تیار نہیں دا سی قوم تبم خدا پاک خور از خی یا دا سی قوم حالات او تقدیر چد اغب بدلی گی چه دروغ جن تا ہو لزر خلق ولاری او مخبر صادق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغا حدیث تا لس کسا نکینی چاگا حدیث واوری دا سی قوم حالت او تقدیر بم بدلی گی نو
نو عزیزانو عرض میں داو چدا قوم پخپل انجام سوچ نہ کئی ددی حالت بد دین ابل بدتری داغے نہ ببل بدتری داغے نہ ببل بدتری امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ یو حدیث پسی زرگون میلا مزل کئی پیدا مزل کئی او بیا د عربو پا شگو پا ریگستان کے مزل کئی چالتا در اٹھائے بس حالو دو بو بس حالو سون میلا بلارے نو چرتا بو ب پیدا شوی یا بچرتا کجوری پیدا شوی اب دیو خوڑی بیا بروان یو حدیث میں نو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ بادشاہ سر یو اختلاف پیخ شو مامون الرشید بادشاہ دے دادرم خلیفہ دے اختلاف دا پیخ شو چھے قرآن چھے دے دا قدیم دے او کا حدیث دے چتا سو فتوا ور کئی چدا قرآن چ دے دا حدیث دے سو علماء چیو آخرو پوشو بالکل ازان غیب کو بل ملک تو تختے دا سو علماء دے یرے اویل جہادست دے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ لیتا حکموشو چتا دا بادشاہ دربار کے پیش دائی نیولے پیش کو چی پیش دولے بوتلو نو دو پلا را ہوئے چی ربا دے ظالم سر با اس دو سے چل کو پلا را کی ورطا اطلاع رالا چی دا بادشاہ ہارٹ فیل شو مر شو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ واپس لارو خپل جماعت تا اور شکر ویستو چی دا غم نخلاش بادشاہ چی چو وقت کی مرکی دا نو اخپل جانشین تے وصیتو کو چی زمان رستو دا دی احمد ابن حنبل نبدا فتوالی چی دا قرآن چی دے دا قدیم ندے دا حدیث دے اس قدیم و حدیث ستا سو چپویو لیش قدیم و حدیث پویولو دا پارا خو دا احمد ابن حنبل غن دے خواری و محنت پکار دے نتاسو قدیم و حدیث بانے خو یقینی نشم پویولو دا منطقی خبر ہو چی قدیم ستاوی دا غیر سے تعریف تے او حدیث ستاوی دا غیر سے تعریف تے نو پدیز دا تاسو زکر نشم پویولو
چې تاسو خوځ دې ورځو کې هر شپه کلی کې راغون شي په اجرو کې او په دغه کې نمبر لیکي او مشورې کوي او میټینګونه کوي چې خپل سره به کامیابو دا به کامیابو دا به کامیاب په دې قهر اخته یې نو دا شل دویشت ورځې په دې ملک به دا قهر نازلی چې دا شل دویشت ورځې تیرې شي بل قهر به پې نازل شي څوک به کېږي څوک یې وکړو څنګه چلو شو دا وشو هغه وشو په دې قهر به اخته یې ځکه چې خود د دې قوم سر له خرازي نه که دا قوم وې او دا ملک وې او دا خلق چرته انسانان وې انسانان نو پرون ورځ چې چا نه هېروي هغه تم بني آدم وي هغه د سړي زوی وي د سړي زوی خو هغې ته وایي چې هغه په سینه باندې د اتیا کالو ریکارډ نقش کم سړی چې پرون دین خو نشته کم سړی چې پرون ما ته دروغجن ثابت شوی دی هغه سړی نن ما ته رښتینی ثابتېدی شي کم سړی چې پرون زه دوکه کړی ما هغه سړی نن زما دوست جوړېدی شي دا قوم څلوېښت کاله دوکه شو لیکن د دې قوم په سر کې د سړي د بچي مازغه ناراضي بالکل عزیزانو عرض مې داو چې په دې ښه سوچ وکئ کچا ووټ په دې نیت ورکو چالا چې دا زما پارٹی ده کچا په دې نیت ورکو چالا چې دا سړی برا په تسبا زوی نوکر کی کچا په دې نیت ورکو چې دا سړی برا ته ټیوبویل وباسي دا خلق دبی ہوئی زبان سرا دے سڑی تا دا خدایا مقام ورکو تا دے خبر پوئی گئی دا دبی ہوئی زبان سرا دا سڑے با زمازوئی نو کر کی دا سڑے با مالا برا ولی دا سڑے با مالا کور جوڑ کی دا سڑے با مالا روٹائی را کی دا سڑے با مالا عزت را کی دا تل گیا ہے آغا سڑی تا دا خدای مقام ورکے طاقت خدای وے روٹائے ورکول دا چا کار دے عزت ورکول دا چا کار دے سوک نو کرول دا چا کار دے دا ٹول داغ کار دے دا بندہ کار نہ دے نو چکم کار داغ دے وقت دا بندہ نہ ہوارے نو تا خدای سره ظلم وکو نو کم قوم د قوم چې خدای سره شپه ورځ ظلم کوي هغه قوم ته به خدای ښه ورځ ورکوي که دا ملک وې او دا د سړي د زامنو ملک وې نو نن به ستا په ملک کې اجڑا تم ټیکټ ملاوې دی او اجڑا به ودرې دی نو زه خو دعا کوم چې خدای پاک هغه د ابتابات اجڑا پاس کی زکا چې چرته خزی هلته اجڑاګان هم پکار
مولانا محمد علی او شوکت علی دادورو نه تیر شوی. مولانا محمد علی عادت داو چې په سر به د عربو غوندې رومال اچولو، نو اسمبلی ته چې راغی نو یو کنجر ناستو هغه ورته وویل چې هماری مجلس میں عورتیں بھی آتی ہیں، یعنی لپٹا دے پسر کرے دا زمونگ مجلس تا خزم راضی. ناغور تل چے ہاں ہجڑوں کے مجلس میں عورتیں آیا ہی کرتی ہیں، دے اجڑاگان پا مجلس کے خز راضی ندابہ دے اجڑاگان و دوری سیبہ اجڑاگان پا کراتل پکار نا چے کم ولار دی دا دا کم نران دی چلا پاتی اس اجڑا پا کے پاس کے دا بدا خبر دا. تاسو خیال نہ سڑے خواہ چاہتا ہوئی جد جا رنگ اور روپ د سڑو ہوئی لمنگ اور رنگ اور روپ کو دا د سڑو دی منگ اور اجڑا گانو کے سفر نو دے وجن عزیزانو مونگ پزان پوئی گو نا او دا خدا عظیم قہر رانی ولی عظیم قہر چه پوئی شئی چا وقت کی بیابم عبد سر ناوڑی دلی وی بیابا سپلاس ندرزی فرعون سلور سوا کالا بادشاہو او دا سڑی زوئی کے دو نا سلور سوا کالا چه سوخ کے رونی و عبو او موسیٰ علیہ السلام ور تولارو دا دریاب پغانا تماشای کولا چه دے رونی ویشو نو موسیٰ علیہ السلام تیوازو کو چه خدای تا دے ہوا ہے چه بچ می کی نو تا منم نو آغا ورطا ہوئی چه الان قد ندمتا ولا ينفع الندمو اس پیمانا شوی اس پیمانتیا سے سود نلری اس حس نکی گی اس دے سارا عبو تیرے شوی نو عرض میں داو عزیزان چه سو چکی قرآن و حدیث سر مرانا دا نو دا خدا تاسو سر ورانا دا نندے قوم سر دا خدا ورانا دا کم قوم تا چی خزرا ولاری شی و تقریرو نا کئی ور زرگونا و لکونا خلق سڑی ور تناستی و خزا ور تا تقریر دے قوم سره د خدای جوړه نه ده دے قوم سره د خدای ورانه ده نو تاسو سره د خدای ورانه ده خې ورځې به نه ګورئ سو پورې چې د امام احمد بن حنبل غوندې ایمان مونږ پیدا کړی دی قرآن و حدیث سرم دا سے ربط نہیں قرآن قدیم و حدیث دا یو مسئلہ دا اسے ہم چی دا غمور دا دا چسپ دے سر کی مشتا چی کلی تلار شی و مولانا تپوسو کی چی ارے قدیم و حدیث سے خبر ہے کڑے وچی دا دے سا مطلب اختنا بہو کئی فاوری بس اسی ہو چسکے لرازی دلتا پیمان در دیمان نور پا کتنی نشتا دام را تا یقین دے چھ سلویخت کالا پا دے ممبروش پا سلویخت کالا کے میں یقین دے سلویخت تو خبر و دربانے نرائز ہاں کہ او دا سے غندے خبر ہی کنا چھ پا کے مزے آلین بیا تا پوسونا کوئی
قربانه ده گرد وخی چاو خوالی نخری ده پارا گرزی مولیان پی تنگوی بیا. لیکن که ده سڑی توب خبری نو تپو سمونکو چه قرآن قدیم ده و که حادث ده پا دی بانده ده بادشاہانو او ده امام ابن احمد ابن حنبل اختلاف ده او لوی لوی امام مجتهدین پا که ملوث دی چه قرآن قدیم ده که حادث ده دا گناه ده چه ده دا گناہ پا ملک دے اقتدار گناہ دا گناہ دا دے دا کہ سرمایہ دار دین تراغلے وے سرمایہ دار نن ممکن ہے نو چی دا غریب زوی با بیدی نہ پاتے وے دا غریب زوی زکا بیدی نہ شو چی دا سرمایہ دار زوی دیندار نہ دے امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ دا قرآن یو لوی تفسیر لکلے دے تفسیر کبیر دا اختر وزوا و سڑی ور پسرال چه سیب عیدگاہ کے منس تیار دے عیدگاہ پی جنے اس نور ٹول ملک سرشم شو چار سدے روڈ باندھی عیدگاہ دا پارا اوقاف دو کروڑ روپے پہ چار سدے روڈ عیدگاہ باندھے لگئی دو کروڑ روپے ولی زما ددی جماعت دا سی اے ڈی او انٹیلیجنس والا دا خبر بڈیر لرے پورے رسوئی چه ده چار سده روڈ عیدگاہ باندی دو کروڑ روپے دا اوقاف تاسو لگوئی دا زکا پہ لگوئی چه پکال کے دو زلا دا جماعت استعمالی گی یوی یوی گھنٹے تا پاغے کے گورنر او چیف منسٹر منس کئی نو اغے دا پارا خو پا دو کروڑ روپے جماعت جوڑا وئی او کم جماعتنو کے چه غریبان منس کئی پاغے کی پوزے نشتا چه خلق پی منز کی نوقاف و تیرشوی حکومت شریف تیرشوی حکومت والا دو کروڑ روپے منظور کرے وے او دانگران حکومت بیا اعلان کرے چی دا دیف تیتا کو نماورتا ہے نور چم وس کی نشتا او کب دیدگاہ افتتا مکرہ او دا علماء نم تپوس نہیں کرے چی پا شریعت کے دے یو جماعت پیسے پا بل جماعت نشی لگے دے دا اوقاف و نور جماعتونا وران پراتے دی او عیدگاہ چے دے گورنر صاحب چرتا مانزل دی پاگے دے دو کروڑ روپے لگی ولی دا ستاسو دا پلار جہگیر دے یا دا ملک ستاسو دا پلار دے سا نوار حکومت چے راغلے دے ست تبعی جوڑا کرے تیرشوی حکومتو گو رہی ادیرو تا دیوالو ناوال تاسو خدای پا دا چرگو پا مرض باندے ستری ستری کا جو ڈیری ڈیری مڑی پار سرک پراتی دے تیرشوی حکومت دا دیرو تا دیوال والو نمال کورم ران شا دا مڑی تختی سا دا مڑی دا قبر نرا ٹوب کئی منڈا کئی چی تاسو تے دیوال تاو کو ادیرو نے دیوال دیل تاو کرو چی خلق پکے دننا چکئی دے لیتے دیوال تاو کرے سڑی توب لے نو کرے کم لارے او زیونہ چے دے سڑی توب دی بیا دے خپلو خلقو دے پیسو گٹلو دے پارے فٹ پاتو نہ جوڑ کے ارد سرک باندے فٹ پات سرک را تنگ کرو دے لارو دے موٹرو ٹانگو رشکو دے رش تاو گورا او ستا پا سرک فٹ پات جوڑو تاو گورا او سرک تنگو لو تاو گورا زکر چھے سڑی لبا دے پیسو گٹلو سموکے لکھو سچل جوڑے کر
اوس هغه قوم بیا هغوی پسې دي. نو زه وایم اشنا له پند ورکوه چې پند نه د شګې پند ور په سر کړه چې ورمېږې مات شي. دا قوم چې راشي ما له ذهن ځئ خدایم کور لوټې لوټې کو بېخ بنیاد هم ورپسې دي. سهار راته یو سړی راغی او دلته بیج لګولې بیج لگولے دے ما تے ما سجل دے لکہ ویدی اوقافو اللہ را باندے دے پنزو سن ادری سوا کر ایکلا ما لوز سو کم ویل دا اوقاف کمیشنر تا ہوئے مال دا دے چا بیج دے چی لگولے دا پسی ورشا دا پسی ورشا دا دا کمیشنرانو سر اڈیر لین دین دے مونگ سر سدی مولانا سواری وی نجی تا در غلی محلوز پو وقت اولا درزی توب کے پریڑا کے دے دغل دو عمرہ بیج لگولے دے ستا یار ستا مور کم درے میڑا اکڑو دا بیج والا کور دے اوران شچ اوران نو ٹول گن پا غریبو کے دے دا خدای پی جندنی دی دا دا سور زامن دا خدای پی جندنی دی دا غسی بخڑی سنبائی گرزی کا خیری دغه به فوټپاتونه یې او ریل دغه ګاډي به یو چابړی به یو خړ مخونه به ګرځي او په سړکو به شګې او باجري اچوئ. دا خدای پیژندلی دا نن یې چې مزدوران کړي دا خدای ته پته ده. دا مزدور خدا سے دور دا د خدای نه لرې قوم. خدای چا سره ظلم نه کوي. خدای ته پته ده چې دا رامیان دي. نن ټول گندګور په ملک کې دی غریب واچولې. جګړې دوی کوي، پرزونې دوی کوي، ډزې دوی کوي، بدل دوی جوړ کړی دی. مزې بسوک کوي، سملو ته بسوک ځي، وزیران بسوک جوړیږي او صحبدا د شاخه تاخه زامنو ته وګوره دا بدل چا جوړ کړی. او کې نه په تندرو لګی چې وخت راغی د ووټ لاړ شو چې چاله دې خوښې واچوه. نو مزدوری کا وقت نہ خانہ دے خراب اش او کنزلم ستڑے شما سیروم ستڑے شما بیڑم غر کش اے دے خدای قہر موا سبلا دے دربان دے ابیا چے دے الیکشن رزی پہ الیکشن رز تھا سو گوری چچا یو دو ووٹ زیاد چھ ٹک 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 برر ولی حلکا مور دې دویم سړی ته نکاح شو ډزې دې ولې وکړې نه ته خدای دې هلاک کچ هلاک وګټله چا ډزې پیسو واده د چا دې ډزې پیسو کړې لور د چا ودیږي ډزې پیسو کړې ښځه د چا کیږي ډزې پیسو ته خدای دې هلاک کچ هلاک عزیزان دا زمون ملک شو دا زمون قوم دے دا قوم دا دی قابل دے چی دی چرتا دا خی ورزی مخ او گوری خاورز با اغا قومو نا گوری چی کم قوم کی ہوش بھی کم قوم کی چی ہوش نی او جوش پکی آ قوم خاورز نگوری نو امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ بادشاہ سرن خطے بادشاہ ورتوئی چی فتوہ ورکا چی قرآن حادث دے امام احمد ابن حنبل ورتوئی چی نا زچری غلط روایت نہ قائموں چری نا کز فتوہ ورکم چی قرآن حادث دے نو تر قیامت پوری به یو غلط روایت قائم شی پدے ملکی چه باب احمد ابن حنبل دا اسلام سر دمر عظیم ظلم کرے دے چه دا قرآن متعلق فتوہ ور کرے چه دا حادث نو بادشاہ رونی وو چراوینی وو نو پا جیل کے واچولو
چې په جیل کې واچولو نو دومره په بد سلوکی والو دومره په بد سلوکی چې د هغې انداز درته بیانولی نشم او بیا حکم وشو چې بیا یې په دې اندام مخصوص باندې د خپو منځ کې ووهئ. دا امام احمد بن حنبل چې په بدسلوکی ووهلو او په اندام مخصوص یې ووهلو نو بې هوش شو، چې په هوش کې راغی ویلو سم فتوا ورکوې که نه. احمد بن حنبل ورته وفرمایل چې د مرګ نه وروسته زما روح بم دا فتوا نه ورکوي، زما روح. نو عزیزانو عرض مې داو چې د دې دین او دې مذهب د پاره چې دا نن مونږ ته څومره سپک دی او مونږ یې اورېدو ته تیار نه یو، دې دین او دې مذهب د پاره امام احمد بن حنبل سره دا قسمه سلوک شوی. واخر دعوانا ان الحمد لله. میدان ته د محشر محمد مصطفی راځي، میدان ته د محشر محمد مصطفی راځي، محمد مصطفی راځي، محمد مصطفی راځي. په غوږ مې د کانل د امتی صدا راځي، په غوږ مې د کانل د امتی صدا راځي. رازی گناہگارانو